الرحیم. ډیرو محترمو محصلینو ګرانو کتونکو، زموږ استاسې د نن ورځې درس چې دی د ډیټابیس آرکیټیکچر په اړه باندې دی چې خپله یو ډیټابیس جوړیږي نو د ډیټابیس آرکیټیکچر چې هغه یو ډیر مهم کانسپټ دی، موږ تاسو په نن انشاءالله بحث کوو. ډیټابیس آرکیټیکچر describes the logical and physical organization of data. د ډیټابیس آرکیټیکچر کار دا دی چې موږ سره د ډیټابیس لاجیکل او فزیکل ارګنایزیشن چې کوي هغه ډیټا راته دغه کوي ډسکرایب کوي. The software components that manage it and the interaction between users, applications and database system. دغه ډیټا کوم ډول فزیکل او درنګه کوم ډول لاجیکل ارګنایزیشن باید ولري، په کوم سافټویر کې باید دا مینج شي، او د یوزرانو ترمنځ د انټراکشن د اپلیکیشنز ترمنځ همدارنګه د ډیټابیس سیستم ترمنځ دغه ټول سیستم چې اوورال دی دا د آرکیټیکچر دی. آرکیټیکچر موږ ته شی راښوي. In simple words, architecture explains how data is stored, managed and accessed. آرکیټیکچر اصلا موږ ته راښيي چې دغه ډیټا کومه څه باید سټور شي، کومه څه باید مینج شي او کومه څه باید اکسس شي. دا د آرکیټیکچر کار دی چې دغه ډیټا خپل ایگزیسټنس د ډیټا یا سټرکچر د ډیټا په داخل د یو ډیټابیس کې باید کومه څه اوسیږي. د ډیټا ترمنځ دغه ریلیشنشپ ځکه چې د خاطر باندې د لپاره یو سیستم جوړې نو که چېرته یو انجینر د یو بلډینګ لپاره نقشه جوړوي نو حتما د ډیټابیس لپاره به ته داسې یو سیستم یو سټرکچر معرفي کوي، یو آرکیټیکچر به ورته معرفي کوي چې د پر اساس باندې هغه ټول ډیټابیس مخې ته لاړ شي. او دغه ډیټابیس باید پوه شي آرکیټیکچر موږ ته ایکسپلین کوي چې دغه ډیټا کومه څه باید سټور شي، اکسره هم ته باید دا مینج شي، اکسس باید په کوم شکل سره ووسیږي یا کومه څه باید مینج شي. دغه ټول د ډیټابیس آرکیټیکچر کار دی. Why database architecture is needed? د ډیټابیس آرکیټیکچر ته موږ څه ضرورت لرو یا ولې ورته موږ ضرورت لرو؟ وایي د آرکیټیکچر نه مخکې پروګرامز به اکثره چې د ډیټا سره به ټایټلی لینک و. که چېرته مثال مو غوښتل any ډیټا چې ریکوایرډ پروګرام ټو چینج، د هرې ډیټا د چینج کېدو لپاره موږ یو خاص جدا یو پروګرام لیکلو، نو دا به یو سخت و چې مثال یو ډیټا پروګرامونه به دواړو سره لینک وو. که ډیټا کې مو تغییر راوستو نو ته مجبور شې پروګرام ورته وکړي، نو دا سخت و. مینټیننس چې د ډیټا آرکیټیکچر نه بغیر مینټیننس د یو ډیټابیس ډېر سخت دی چې یو ډیټابیس څنګه مینټیننس باید وشي. که چېرته آرکیټیکچر برابر نه اوسیږي نو مینټیننس ډېر سخت راځي. نو آرکیټیکچر دغه مشکلات حل کوي. اصلا د ډیټابیس مربوط دغه لاندې مشکلات چې مثال کمپلیکسیټي ده، په یو ډیټابیس کې ډېره زیاته کمپلیکسیټي موجود ده، یوزر نه پوهېږي چې مثال کوم کار کومه څه ترسره شوی دی، دا یو مشکل دی. سکیلبلیټي، ډیټا انډیپینډنس، سیکیورټي پرفارمنس، سیکیورټي او همدارنګه پرفارمنس د آرکیټیکچر په واسطه چې کله مثال په یو ډیټابیس کې چې څنګه ډیټا باید سټور شي، څنګه ډیټا باید اکسس شي، څنګه ډیټا باید اپډیټ شي، دغه ډیټا باید کومه څه مینج شي، دغه ټول که چېرته منظم ترسره شي نو دغه مشکلات حل کېږي. کمپلیکسیټي مثال حل کېږي، سکیلبلیټي برابرېږي، ډیټا انډیپینډنس برابرېږي، د سیکیورټي جوړېږي، پرفارمنس ورسره ښه کېږي. نو د آرکیټیکچر دغه ګټې دي، همدارنګه دغه مشکلات چې د آرکیټیکچر په واسطه باندې حل کېږي. اوس خپله ډیټابیس آرکیټیکچر یا بیسک ډیټابیس سیستم آرکیټیکچر کې چې د ډیټابیس وي موږ سره نو باید کومه سي دغه ولري، آرکیټیکچر ولري. موږ خپل یو کانسپچوال فلو اخلو د یو ډیټابیس آرکیټیکچر. ډیټابیس خپل لیئرز لري. په لومړني لیئر کې چې موږ سره راځي یا دغه خپله ویو لیئرز دي موږ سره، په دغه لیئرز کې په هر لیئر کې جدا جدا موضوعات درې شامل دي. مثلا پورته نه که چېرته راځو نو یوزر لیئر ده موږ سره. یوزر چې هغه کسان چې هغه د ډیټابیس سره له بهر نه انټراکشن کې دي، لګي د ډیټابیس استعمالوي، مثال ډیټابیس کې ډیټا انسرټ کوي، اخلي درنه نور عملیات پکې ترسره کوي. بل له دې نه وروسته په کانسپچوال فلو کې موږ سره اپلیکیشن پروګرامز دي. اپلیکیشن پروګرامز مثال چې هغه لیئر دی چې په دې کې موږ سره خپله دغه پروګرامران شامل دي چې دوی څه کار کوي، یو DBMS یو سافټویر استعمالوي تر څو پورې د په واسطه باندې یو ډیټابیس سیستم جوړ کړي، او دغه ډیټابیس سیستم یو فزیکل سټوریج لري. نو له لاندې خوا اول موږ سره فزیکل سټوریج دی، په دې فزیکل سټوریج کې موږ سره ډیټابیس باید موجود وي. دغه ډیټابیس باید د DBMS په واسطه یا د DBMS د سافټویر په ذریعه باندې جوړ شي، او یو اپلیکیشن پروګرامر کولی شي دغه ډیټابیس جوړ کړي او همدغه ډیټابیس د یوزر په واسطه باندې استعمالیږي. د دې کې اوس مثال دا دی یوزرز نیور اکسس ډیټا ډایرکټلی. اوس موږ تاسو معلومات کېږي چې یوزر په خپله
ډیټا ته ډایرکټلی اکسس نشي درلودلی ځکه یوزر پورته لیر دی نو له پورته لیر څخه ښکته دریم لیر یا ډیټابیس لیر دا اکسس کول دا د دې کار نه دی صحیح دی ډي بي ایم ایس په دې کې څه کار کوي ډي بي ایم ایس یو د ګیټ کیپر حیثیت لري که چیرته ډیټا ډیره زیاته موجوده وي او ډي بي ایم ایس نه وي موږ سره موجود نو موږ نشو کولی چې هغه ډیټا ته اکسس ولرو نو ډي بي ایم ایس موږ سره ګیټ کیپر دی چې موږ په ډیټابیس ته څه کړو یوزر ورته لاسرسی لري او سټوریج ډیټیلز آر هیډن سټوریج ډیټیل چې لاندې دي دا به هیډن دي دا موږ سره نه دي دا یوزر د یوزر په کتنه کې د یوزر په واک کې دا نه دي دا خپله موږ سره نه هیډن وي خپله په داخل د هارډویر کې موجود وي چې هر هارډویر د یو ډیټابیس مطابق خپله چیک سټوریج ورته ورکوي چې هغه د عام لیول دغه نه یوزران نه لري اوس موږ 3 لیول ډیټابیس آرکیټیکچرز لرو 3 قسمه ډیټابیس آرکیټیکچر دي چې موږ د خپل ځان سره لرو یو انسي دی بل سپارک ماډل دې ته د ډیټابیس 3 لیول ډیټابیس آرکیټیکچر یا سکیما آرکیټیکچر ورته ویل کېږي چې دا ډېر زیات مهم دی په دې کې وایي this architecture separates database into 3 logical levels په دې کې اوس موږ سره 3 logical levels دي د ANSI Spark model یا همدارنګه 3 schema architecture موږ سره 3 level logical دغه لري لیولونه لري یو overview of 3 logical موږ سره کوم دي یو دغه چې دی external دی external چې موږ تاسو پورته ویلي external level view د موږ سره چې هغه یوزر دی موږ چې څومره یوزران لرو له بهر نه چې دوی ته ناست دا external layer دی یا external level دی چې په دې کې یوزر څه کار کوي یوزر ویو دا د یوزر په واسطه باندې ډیټابیس کتل کېږي او دا اینډ یوزران دا استعمالولی شي اینډ یوزران مخکې مو هم ویلې په تېر لیکچرونو کې چې اینډ یوزران هغه خلک دي چې دغه سافټویر ته دغه ډیټابیس ته ناست دي دوی استعمال کوي مثلا مدیر صاحبان دي که هغه مامورین دي نور د ډیټابیس استعمالونکي دي دوهم لیول چې دی د یو ډیټابیس آرکیټیکچر هغه کنسپچوال دی کنسپچوال لیول کې څه شي کې یو لاجیکل سټرکچر جوړېږي ډیټابیس ته او دا کار د چا دی دا د ډیزاینر کار دی ډیزاینر د دې وظیفه لري نو موږ چې کوم دغه ډیټابیس جوړو دغه ډیټابیس مو اپلیکیشن ډیولپر ته یا مثال د ډیټابیس ډیزاینر ته ورکړی د ډیټابیس ډیزاینر ته چې دی لاجیکل سټرکچر جوړ کړي زه چې په کوم سټرکچر باندې زه چې په کوم ریکوایرمنټ باندې دغه ډیټابیس غواړم دغه کنسپچوال لیول ویو چې دا د چا کار دی د ډیزاینر کار دی چې هغه باید ورته منظمه جوړه کړي د سټرکچر باید وګوري سټرکچر باید په کوم شکل باندې ترسره شي کنسټرینټس او ریپورټس او ټیبلز دغه ټول موارد چې دي دا د کنسپچوال لیول پر ریلیټډ دي بل موږ سره چې دی انټرنل لیول کې موږ سره به فزیکل سټوریج دی چې هغه خپله ډي بي ایم ایس په واسطه باندې استعمالېږي چې هغه ډیټا موږ سره خپله په یو ډیټابیس کې موجوده ده په یو هارډویر کې په یو سټوریج کې موږ سره ډیټا ده دا موږ سره فزیکل سټوریج دی چې دا د ډي بي ایم ایس په واسطه استعمالېږي اوس موږ وایو ایکسټرنل لیول ویو external level view کې موږ سره definition the external level describes how users see data the external level view نه هدف دا دی چې دغه یوزر له بهر نه دغه ډیټا سره هم ته کتلی شي څنګه ورته لاسرسی لرلی شي each user has a customized view هر یوزر به خپل یو ویو لري که هغه د فاینانس لپاره خپل یو ویو جوړه شوې ده همدارنګه که هغه مثال نور سټوډنټس یا اکاډمیک افیرز دي که فیکلټي ریلیټډ څومره هر یو ته جدا یو کسټمایز ویو ورکړل شوې ده نو چې ته دا څومره خلک چې بهر نه ورته ناست دي دغه زموږ ایکسټرنل ویو ده اوس په دې ځای کې کوم کی پوینټس دي موږ سره چې باید موږ ذهن کې وساتو یوزرس ډو ناٹ سی فل ډیټابیس یوزر فل ډیټابیس نشي کتلی ځکه یوزر ته د هماغه خپل رول مطابق آی ډي ورکړل شوې ده او ته فقط خپل کار کتلی شي مثلا یو استاد د خپل استادو د خپل سټوډنټسو د خپل پرچو د خپل شقو نمرو او لیکچرو د اپلوډ کولو تر دغه ځای پورې کتلی شي یو استاد نشي کولی چې د پوهنتون یا د پوهنځي د رئیس پروفایل یا هغه په داخلي ډیټا وګوري د یوزرس نشي کولی ځکه یوزر ته رول ورکول کېږي دغه رول د چا په واسطه باندې ورکول کېږي د ډي بي اے په واسطه باندې ورکول کېږي سیکورټي از انفورسډ هیر اوس په ایکسټرنل لیول وی کې سیکورټي دا انفورس ده ولې انفورس ده که چېرته سیکورټي انفورس نه شي ټول ډیټابیس ته افشا کېږي او ملټیپل ویوز پاسبل کولی شي چې مثال ملټیپل ویوز وي هغه په دې کې جوړ شي هېڅ کوم مشکل پکې نشته د یو یوزر لخوا کېدلی شي اگزامپل اوس موږ وایو سټوډنټ څه ګوري سټوډنټ چې دی خپل سیز نیم رول نمبر مارکس دا د دې کار دی فاینانس څه کار دی فاینانس کار د نیم فی بیلنس سره دی ټیچر کار څه دی د نیم سره اټینډنس سره او د لیکچرز وغیره دي دغه سره کار دی نو هر یوزر خپل یو ویو لري او دغه ویو څه شی ده ایکسټرنل
لیول ویو ده. ملټیپل ویوز موږ پورته دغه یو نقطه ول چې ملټیپل ویوز هم پاسبل دي. مثلا یو معاون صاحب ته معاون صاحب د محصلانو کولی شي چې د خپلو مدیرانو هغه دغه وګوري کسټمایز ویوز هم دا وګوري کولی شي، نو دا هم پاسبل ده په دې کې. ولې ضرورت دی دې ته؟ ځکه سکیورټي ډېره زیاته مهمه ده. سمپلیسټي، کسټمایزیشن دا هغه مهم موارد چې ډېر زیات مهم دي سافټویر کې. سافټویر باید کمپلیکیټډ نه اوسېږي. سافټویر باید داسې کمپلیکیټډ یا داسې پیچیده نه اوسېږي یوزرانو ته چې یوزر پرې نور پوه نه شي، نو داسې باید نه وي. نو ایکسټرنل لیول ویو چې دی یو دا چې سکیورټي بخش ډېر زیات مهم دی. سمپلیسټي ده چې یوزر باید په ډېر سمپل، ځکه یوزران ټول کمپیوټر ساینس نه فارغ نه دي، یوزران د مختلفو دغو نه دي، نو باید د لپاره ډېر سمپلیسټي ولري او کسټمایزیشن هم ولري چې د خپل ریلیټډ د خپل ریکوایرمنټ مطابق د لپاره کسټمایز اوسېږي. ښه، او د دې نه وروسته دوهم لیول چې موږ لرو هغه ته ویل کېږي کنسپچوال لیول. لاجیکل ویو دې ته هم ویل کېږي. هغه ایکسټرنل لیول ویو موږ سره دا دې ته لاجیکل ویو هم. کنسپچوال لیول ویو کار څه شی دی؟ دوی ډسکرایبس د انټایر ډیټابیس لاجیکلی. دا اوس موږ ته لاجیکلی یو ډیټابیس دغه کوي، ډسکرایب کوي انډیپینډنټ اف فزیکل سټوریج. د فزیکل سټوریج نه دا انډیپینډنټ دی. یعنې دغلته په کنسپچوال لیول ویو کې اپلیکیشن یا ډیټابیس ډیزاینر د دې کار دا دی چې فقط کینی دغه ډیټابیس ډیزاین کوي. د ډیټابیس ډیزاینینګ د دې مثال خبرې ګوري، ډیټابیس سټوریج مثال ګوري، یا هم وبخئ د ډیټابیس ترمنځ چې کوم کنیکشن دی د ټیبلونو ترمنځ دغه هر څه دوی ټاکي. کنسپچوال لیول وی کې موږ ته ټیبل ټاکل کېږي، په هر ټیبل کې اټریبیوټس خپل ورکول کېږي، ډیټا ټایپ چې کومه ډیټا باید موږ ته انټر شي، ریلیشنشپس د مختلفو ټیبلونو ترمنځ دغه ریلیشنشپس دی چې دا د کنسپچوال لیول وی په واسطه باندې ښودل کېږي. او همدارنګه کنسټرینټس چې هغه محدودیتونه چې باید پرې ولګول شي، نو دا هم د کنسپچوال لیول ویو کار دی موږ سره. مثلا سټوډنټ ته سټوډنټ آی ډي، نیم، ډپارټمنټ، سی جی پی ای، دا د وبخئ دا د لاجیکل ویو. په لاجیکل ویو کې که یو سټوډنټ لپاره دی، نو سټوډنټ لپاره دغسې یو سټرکچر معرفي کېږي. ورته وایي چې دغه سټوډنټ باید څه ولري، سټوډنټ باید یو آی ډي ولري، سټوډنټ باید نیم ولري، سټوډنټ باید څه ولري، خپل ډپارټمنټ ولري، او سی جی پی ای ولري. کورس باید کومه څه اوسېږي، مثال دغه هغه سټرکچر دی چې ورته برابرېږي. کورس باید یو کورس آی ډي باید ولري، یو ټایټل باید ولري، کریډټ باید ولري، څومره کریډټ دی. انرولمنټ کې باید څه شی اوسېږي، سټوډنټ آی ډي باید اوسېږي او د کورس آی ډي باید په دې کې اوسېږي. مثلا دا موږ سره څه دی د لاجیکل ویو کې دغه سټرکچر دی چې ته موږ کیوري وایو چې هر د اکشن لپاره خپل جدا یو کیوري په ډیټابیس کې موجود دی، د هغه په واسطه باندې هغه کېږي او ټریګر کېږي. هو ورکس هیر، او دې کې څوک کار کوي؟ ډیټابیس ډیزاینرز. دا کار د ډیټابیس ډیزاینر دی. لکه موږ تاسو د انجینر صاحب سره په تماس کې اوسېږو چې انجینر صاحب د دې ځایونو کې مشکلات دی، د خپل ډیټابیس ډیزاینر او ډیټابیس انجینر کار ټول همدغه دی. بل سیستم انالیست دی، د سیستم تحلیلګران دي چې دوی هم په دې کې څه لرلی شي، کار پکې کولی شي او خپل موارد پکې ترسره کولی شي. ښه، دریم ډېر زیات مهم ویو چې دی، یا دریم زیات مهم لیول چې دی هغه انټرنل لیول دی. په 3 سکیما آرکیټیکچر کې یو له ډېرو زیاتو مهمو لیولونو څخه هغه فزیکل لیول یا انټرنل لیول دی سره، چې په دې کې څه شی دی؟ ډسکرایب هاو ډیټا از سټورډ آن ډیسک. اوس په دې ځای کې موږ سره په فزیکل سټوریج باندې خبره کېږي. دغه ډیټابیس زموږ جوړ شوی دی، دغه ډیټابیس باید په فزیکل سټوریج کې کومه سي سټور شي، یا کوم رقم ته باید دا سټور شي، یا څنګه کولی شي دغه ډیټا موږ سټور. دا د انټرنل لیول ویو کار دی. اوس په دې کې څه شی راځي؟ موږ سره فایل سټرکچرز راځي، انډیکسز راځي، ریکارډ پلیسمنټ راځي، کمپریشن راځي، ایکسس پات راځي. خپله چې هر ځای کې تاسو سره ډیټابیس پروت دی د هغه په ذریعه باندې ته ایکسس کولی شي. اوس اگزامپلس اخلو. مثال بی ټری انډیکس دی، له دې سره هیش فایلز دي، بلاک سایز دي، ډیسک پیجز دي، چې دا بیا په آینده درسونو کې ټول منظم تشریح کېږي. ښه، هو کنټرولز اټ، اوس څوک کولی شي چې دا کنټرول کړي؟ د انټرنل لیول ویو د کنټرول کار چې دی دا د ډي بی ایم ایس کار دی، ډیټابیس منیجمنټ کار دی، او له دې سره په څنګ کې ډیټابیس منیجمنټ سیسټم سره ډي بی اے چې ډیټابیس ایډمنسټریټرز دي. ډیټابیس ایډمنسټریټرز به چې دې ته ناست اوسېږي، د دوی کار همدا دی چې د هر څه منظم سیسټم کوي درته، او د دوی فقط او فقط وظیفه د ډیټابیس داخلي انټرنل سټوریج کنټرول او د هغوی د منظم کولو وظیفه لري د خپل ځان سره. ښه، موږ سره اوس دا یو ډایګرامټیک ایکسپلینیشن دی، کنسپچوال ایکسپلینیشن سټوډنټ شوډ ویژوالایز. شاګردانو لپاره چې دا چې په کلاس کې هم په تخته باندې د دې هر یو لیول لپاره خپل ویو، خپل سټرکچر او مکمل ډایګرامونه
رسم شوي نو په دې ځای کې مو هم دغه ساده شکل راغستی دی. ایکسټرنل لیول کې د موږ سره لومړنی سکیما آرکیټیکچر کې ایکسټرنل لیول کې دې سره موږ ته یوزر ویو سم وایي سکیما هستي. ایکسټرنل لیول نه وروسته کنسپچوال لیول دی دې د لاجیکل سکیما وایي. له دې نه وروسته موږ سره بیا انټرنل دی. انټرنل کې موږ سره فزیکل سټوریج دی. په ایکسټرنل لیول کې چې د یوزر کینی ورته کنسپچوال لیول کې چې پروګرامر دی یا انجینر دی چې دا سیستم جوړوي او انټرنل لیول کې چې بیا دا ډي بي اي دی یا ډیټابیس ایڈمنسټریټر دی چې دا به کنټرولوي. ښه تر دغه ځای پورې زموږ اساسي دا لیکچر هم بس دی. انشاءالله آینده درسونو کې بیا نور مخې ته ځو چې د هغه ډیټا انډیپنډنس یا څخه عبارت دی چې کور کانسپټ چې تشریح کوو. ډېره زیاته مننه تاسو ټول نه. الله مو باعزته خوشحاله سوکاله آباد لري.